معزز کتونکو السلام علیکم. تاسو ګورئ لګیای زما یوټیوب چینل او فیسبوک پیج. شاتنی ویډیو کې اسپیکټ نمبر 2 د پارټس او سپیچ پارټ نمبر 5 ایڈوربز د کړي دي او نن به اسپیکټ نمبر 2 د پارټس او سپیچ پارټ نمبر 6 ایڈجکټیو بس د کوو. معزز کتونکو دا ویډیو د هر کلاس طالب علم کاغر ګولر وی یا پرایویټ په اسانۍ سره انګلیش یا انګلیش ګرامر زده کولای شي. راځئ چې شروع یې کړو. ایڈجکټیو ته پښتو ژبه کې اسم صفت وایي، یعنی کې د صفت والا نوم یا نامه. نو ایڈجکټیو مطلب د پښتو ژبه کې لکه په یو کس کې شوالی وي او په یو کس کې بدوالی وي، لکه یو کس ایماندار وي او یو کس بې ایمانه وي، لکه یو کس ډیر تیز وي لکه یو کس ډیر مټه وي یا سوکه وي. نو دا یو د خاصیت د نامې والا مطلب یا معنی ادا کوي. دا د انګلیش هغه ټکي دي چې د یو کس شوالی او بدوالی ښکاره کوي یا یې جوته کوي. دا د ایڈجکټیو نښه ده، دا د ایڈجکټیو نشاني ده. لکه یو سړی ښه وي، یو سړی بد وي، یو سړی بې ایمانه وي، یو سړی ایماندار، یو سړی تور، یو سړی سپین وي. نو دا د ایڈجکټیو یو خاص نشاني ده. او د دې درجې وي، یعنی کې د ایڈجکټیو چې کوم دي دې نه درجې وي. یو د ډیګري 1 ته وایي، یو د ډیګري 2، یو ډیګري 3، یعنی کې فرست ډیګري، سیکنډ ډیګري او تھرډ ډیګري. لکه ریچ دی دا ایڈجکټیو د اولنۍ ډیګري ده. نو د دې پښتو ژبه کې مطلب د امیر یا دولتمن. ریچر دا د ریچ دویمه ډیګري ده، یعنی کې سیکنډ ډیګري ده. امیر تر یعنی کې د یو کس نه چې زیات امیر یا دولت مند وي. ریچسٹ دا د ریچ دریمه ډیګري ده، یعنی کې تھرډ ډیګري ده. د دې مطلب د امیر ترین. درې یا درې نه چې زیات کسانو نه امیر وي یا ډیر امیر وي، نو هغه ته سره ریچسٹ لګیږي. امیر ترین یعنی کې ډیر دولتمند. بریو هم یو ایڈجکټیو ده، دا په فرست ډیګري کې ده. د دې مطلب د پښتو ژبه کې بهادر یا تکړه یا زړور. نو د دې دومره ډیګري چې دا بریور ده، سیکنډ ډیګري ده. د دې مطلب د بهادر تر یو کس نه چې بهادر وي. بریویسٹ دا د بریو دریمه ډیګري ده، یعنی که تھرډ ډیګري ده. د دې مطلب د بهادر ترین. درې یا درې کسانو نه چې بهادر وي یا تکړه وي یا ډیر بهادر وي یا تکړه وي، نو هغه ته بهادر ترین وایي. د دې درې ډیګریانې وي. ډیګري مطلب د درجه، پښتو ژبه کې مرتبه. په عام خبره کې اولنۍ ډیګري لګیږي یا استعمالیږي، او د دوو کسانو د مقابلې په حالت کې دویمه ډیګري استعمالیږي. کله چې په سنټنس یا په جمله کې دوو کسانو په باره کې سي موازنه سوي یا د دوو کسانو ترمنځ د مقابلې باره کې به بیا دویمه ډیګري یعنی کې سیکنډ ډیګري به استعمالیږي. او چې کله په یو کس تر دوه نه زیات خصوصیت لري، نو هغه سره به بیا دریمه ډیګري استعمالیږي، یعنی کې تھرډ ډیګري. خصوصیت مطلب د یو شوالی چې په چا کې وي یا یو عادت چې په چا کې وي، نو هغه سره دریمه ډیګري استعمالیږي. نو دغسې سنټنس یا جمله چې وي، نو هغه سره به بیا دریمه ډیګري یعنی که تھرډ ډیګري به استعمالیږي یا به لګیږي. او چې د اولنۍ ډیګري مخته ای آر یا د آر اضافه وکړي، نو بیا هغه نه دویمه ډیګري جوړه شي، سیکنډ ډیګري جوړه شي. لکه دلته چې دی دا ریچ دا اولنۍ ډیګري ده، ریچر دې سره د ای آر اضافه شوې ده، نو دې نه دویمه ډیګري جوړه شوې ده. نو اضافه کولو سره
دویمه ډیګري ترې جوړه شي او EST او یا صرف ST اضافه کولو سره دریمه ډیګري جوړه شي. دریمه ډیګري څرنګه جوړیږي؟ لکه ریچ چې دی دغه اولنۍ ډیګري ده، فرست ډیګري ده، نو دلته ورسره د EST اضافه شوې ده، نو دې نه بیا دا جوړه شوه دریمه ډیګري. او کله کله یعنی کې بعض اوقات د اولنۍ ډیګري سره چې مور لګولو سره دویمه ډیګري جوړه شي او موست لګولو سره دریمه ډیګري جوړه شي. د دویمې ډیګري په جمله کې به د ایجکټیو نه بعد ځان ضرور لګیږي، یعنی کې اول به ایجکټیو وال ټکی یا ورډ لګیږي، بیا به هغه نه بعد دان لګیږي. او د دریمې ډیګري په جمله کې به د ایجکټیو وروسته به دا به خامخا لګیږي، یعنی کې په سنټنس یا په جمله کې چې کله د ایجکټیو کوم ټکی یا ورډ وي هغه نه به اول یعنی کې هغه نه به وروسته یا اول دا استعمالیږي لګیږي به. او چې کله یو کس تر ټولو نه زیات خاصیت والا وي، چې کله یو کس تر ټولو نه زیات مهارت لري یا خاصیت لري یا هنر لري، نو بیا به په جمله کې د ایجکټیو مخکې به آف آل دا استعمالیږي، آف آل دا استعمالیږي. کله چې په سنټنس یا په جمله کې یو کس تر ټولو نه زیات خصوصیت یا مهارت لري، نو بیا به په هغه سنټنس کې د ایجکټیو مخته یعنی کې اول به د ایجکټیو کوم چې ورډ یا ټکی وي هغه به لګیږي، بیا به هغه سره بعد آف آل دا استعمالیږي. معزز کتونکو دا د ایجکټیو یو څلور ورډ یا ټکي دي او چې دې نه مې سیکنډ ډیګري او تھرډ ډیګري جوړ کړي دي. اولنۍ ډیګري ته یعنی کې فرست ډیګري ته وایي پازیټیو، دویمې ډیګري یعنی کې سیکنډ ډیګري ته وایي امپیریټیو، او کومه چې تھرډ ډیګري ده دریمه ډیګري هغه ته وایي سوپرلاتیو. ریچ اولنۍ ډیګري ده د ایجکټیو، د مطلب د امیر. ریچر دا دویمه ډیګري ده سیکنډ ډیګري ده د ریچ. ریچسټ دا دریمه ډیګري ده د ریچ یعنی کې امیر ترین. بریو دا اولنۍ ډیګري ده د ایجکټیو، بریور دا دویمه ډیګري ده د ایجکټیو. بریوسټ دا دریمه ډیګري ده د بریو. پور اولنۍ ډیګري ده د ایجکټیو. پورر دویمه ډیګري ده یعنی کې سیکنډ ډیګري ده د پور. پورسټ دا دریمه ډیګري ده یعنی کې تھرډ ډیګري ده د پور. انټیلیجنٹ دا اولنۍ ډیګري ده. له دې سره بیا د مور اضافه شوې ده، لکه دلته تفصیل کې هم لیکلي دي، نو دلته صرف د مور ورسره اضافه شوې ده. مور انټیلیجنٹ دا سوه دویمه ډیګري سیکنډ ډیګري. موسٹ انټیلیجنٹ دا سوه دریمه ډیګري د ایجکټیو د انټیلیجنٹ. فیموس دا اولنۍ ډیګري ده یعنی کې د ایجکټیو اولنۍ ډیګري ده. مور فیموس دا دویمه ډیګري ده سیکنډ ډیګري ده. موسٹ فیموس دا دریمه ډیګري ده تھرډ ډیګري ده. نو معزز کتونکو
تاسو په ذهن کې دا خبره یا دا سوچ درځي چې کوم دا ریچ والا اجکټیو دا بریو والا دا پور والا دا نو دې سره د ای آر یا د ای ایس ټي یا صرف د آر یا صرف د ایس ټي اضافه کولو سره دویمه ډیګري او دریمه ډیګري جوړه شوې ده نو بیا دې سره دا چل ولې نه ده سوی یعنی کې دې سره د ای آر یا د صرف آر یا د ای ایس ټي یا صرف ایس ټي اضافه ولې نه ده سوی دا څه وجه دا څه چل دی نو معزز کتونکو دا چل دی کوم چې ریچ دا بریو دا پور دا دغته وایي په انګلیش کې ون سلیبل مطلب دا ژغ ساوند آواز یا تلفظ نو په دې باندې مې تاسو سر نه خلاصېږي چې دا څه شی ده اوس لکه دا ریچ دا یو آواز ده یو ساوند ده یو سلیبل ده یو تلفظ ده بریو دا هم یو آواز ده یو ساوند ده یو تلفظ ده پور دا هم یو آواز ده یو ساوند ده یو سلیبل ده نو معزز کتونکو کوم چې دا انټیلیجنټ چې دا درې سلیبل دی دا انټیلیجنټ چې دا درې سلیبل دا درې ساوند دي درې آواز دي درې تلفظ دي څرنګه دي داسې دي ان چې څه دا یو سلیبل یو ساوند ده یو ژغ ده ټیلی چې دا دوم ساوند ده دوم سلیبل ده دویم ژغ ده دوم تلفظ ده جنټ چې دی دا دریم سلیبل ده دریم ساوند دریم آواز دریم تلفظ نو دا درې سلیبل ده یعنی که درې ساوند والا لفظ یا ټکی ده انټیلیجنټ نو چې کله ایجکټیو جوړوي ایجکټیو ورډ یا ټکی او بیا هغه نه چې تو سیکنډ ډیګري او تھرډ ډیګري جوړوي نو هغه به بیا ته دغه کوم چې د دوی سلیبل دی ساوند آواز تلفظ دی نو دې ته بیا خیال کوي نو چې کوم د درې سلیبل وال دی هغه سره به هم د سیکنډ ډیګري سره مور لګیږي او په تھرډ ډیګري کې به ورسره موسټ لګیږي او بیا چې کوم دوه سلیبل ټو سلیبل دوه ساوند دوه آواز دوه تلفظ وال ټکی یا ورډ وي نو هغه سره به هم مور له سیکنډ ډیګري سره لګیږي او موسټ به د تھرډ ډیګري جوړولو سره لګیږي نو دا دوه سلیبل یا دوه ساوند څرنګه دي لکه دا فیموس ټکی ده یو سلیبل سو یو ساوند یو ژغ یو تلفظ سو موس دا دویم سلیبل ده دویم ساوند دویم آواز دویم سلیبل ده لکه فیموس چې سو دا یو سلیبل ده یو ساوند ده موس دا دویم ساوند ده دویم سلیبل ده نو داسې چې کله د دوه سلیبل وال ټکی یا د درې سلیبل والا ورډ یا ټکی نو هغه سره به بیا د سیکنډ ډیګري سره جوړولو سره به مور استعمالیږي او دریم تھرډ ډیګري جوړولو سره به موسټ لګیږي او دا به د ورډ یا ټکی نه اول دا ټکی لګیږي ورسره اول به دغه ټکی لګیږي بیا چې کوم یو ورډ ټکی هغه به لګیږي اگزامپل مثال علی از ا بریو بوای علی یو بادر هلک دی یا علی یو تکړه هلک دی یا علی یو زړور هلک دی نو دا یو عام خبره والا سنټنس یا جمله ده لکه یو سړی څه خبره کوي چې فلانی تکړه هلک دی نو دا یو عام سنټنس یا د جملې والا خبره ده یا سنټنس یا جمله ده یعنی کې د چا سره مقابلې په باره کې یا د موازنې په باره کې تشبیه نه ده صحیح علی is a braver than اسلم علی چې دی دا تر اسلم نه تکړه ده یا زړور ده یا بهادر ده نو دلته د دوه کسانو ترمنځ د مقابلې په باره کې یا د موازنې په باره کې د سیکنډ ډیګري چې ده دا استعمال شوی د براور نو دلته تفصیل کې هم لیکلی دی د دوه کسانو په مقابله په موازنه کې به بیا د براور سیکنډ ډیګري استعمالیږي
نو دین چې دی دغه دې لګېدلی ده. دلته لیکلی دي چې دا ایجکټیو نه بعد به دین لګېږي، نو دا بریور چې ده دا ایجکټیو ده، دې نه بعد بیا دان لګېدلی ده. علي از the bravest boy. علي یو ډېر تکړه هلک ده، یا علي یو ډېر بهادر ترین هلک ده. نو دلته هم د چا سره د موازنې یا د مقابلې په باره کې بیان نه ده سوی، دلته صرف ډایرکټ د علي په باره کې بیان سوی دی، یعنی کې علي ډېر بهادر هلک ده یا بهادر ترین هلک ده. نو دلته هم لیکلی دی په تفصیل کې ایجکټیو نه وروسته به دا لګېږي. نو دلته چې دی دغه ایجکټیو ده درېیمه ډګري ده، تھرډ ډګري ده، نو دې نه راوروسته چې ده دا استعمال سوی ده. علي is bravest of all the boy. علي تر غونډو هلکانو یا تر ټولو هلکانو بهادر ترین ده یا ډېر بهادر ده یا ډېر تکړه ده. نو معزز کتونکو دلته هم په تفصیل کې لیکلی دي چې ایجکټیو مخکې به آف آل دا استعمالیږي. نو معزز کتونکو دلته دا ایجکټیو ده، یعنی کې دا ایجکټیو تھرډ ډګري ده، درېیمه ډګري ده. نو بیا دې نه بعد آف آل دا استعمال سوی ده. نو معزز کتونکو دا ډېر امپارټنټ او خاص یو پارټ ده د پارټس آف سپیچ. نو دا به تاسو ښه په توجه سره زده کړئ، نو دا بیا مخته په ګرامر کې ډېر په کار راځي. هر څه زده کول اسانه دي چې سړی محنت وکړي، او چې محنت وکړي نو دا دوره هم ګران نه دي لکه سړی چې په خپل سر ګروي. دا د ویډیو پای. معزز کتونکو زما یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او په آل باندې ضرور کلیک وکړئ او ورسره لایک یې هم کړئ. انشاءالله مخکنۍ ویډیو کې به اسپیکټ نمبر 2 د پارټس آف سپیچ پارټ نمبر 1 کنجنکشن به زده کوو. تر هغه پورې د الله په امان.